عزیزانو بیگامون خبره کړی وګه تاسو ته یاد وي چې بنیادی مقصد سعادت اخروی یا حاصلول دی. دا داسې فطری امر دی چې پوره دنیا یې منی، چنانچہ پورا دنیا کی د سعادت حاصلولو د پاره خپل خپل طریقې دي. لکه څنګه پورا دنیا کی چوګرځي په دې خبره باندې ټول خلک پوهیږي چې وسپنا لوها کدا خاوري ته تو غرزوي نو د به زنګین شي او د به خپل ځان اخري. پورا دنیا په دې معنی پوهیږي چې غيو مقناطیس خاوري کې دن نه ډوب شي، نو په هغه کې اگر شي مقناطیسیت وي خو چونکه د خاورو بوج ور باندې دی نو بل مقناطیس طرف ته دې ځان راخکل نه شي، ځکه د مقناطیس د ټوکړه ګیره ده. ایزانو دنیا کې ټول خلک په دې باندې پوهیږي که هغوی څه مذهب وي که نه وي، هغوی په دې خبره باندې پوهیږي چې موږ صرف د جسم حامل نه یو، بلکې یو بل شی هم دی چې هغه ته روح وایي. او د روح مرکز دنیا نه ده، بلکې دا عالم ارواح دی، ملع اعلی دی. نو چې ملع اعلی دی نه دا روح دا د مقناطیس ټوکړه ده، دی به د ګناهونو په خاورو کې ډوبولو ته نه پرېږدي، گنی دے وہ بیا خپل مرکز طرف تا کشش نشی کولے، خپل مرکز طرف تا بدے اگر مقناطیسیت لار نشی اختیار والے. نو بیا خلق سے کوی خلق دا کوی چې خپل روح منگ دو گنا خاوری نا ڈوبی دلو نا بچکی دلو دو پارا لازم ادا چې هر هغه عمل چې هغه مونږ ډوبوي هغه مونږ ونکو. مثلا بچ پیدا کول دی مونږ ته نه دی پکار، مثلا خوبونه کول دی مونږ ته دومره خوب نه دی پکار، مثلا خوراکونه کول دي نه مونږ ته واخه خوړل پکار دي دومره حد پوری چې مونږ خېټه ډکه شي، بس مونږ ته کاروبار نه دی پکار، مونږ ته لین دین نه دی پکار، مونږ ته خلکو سره ملاویدل رامیلاویدل نه دی پکار. ولې؟ وجه دا ده چې دغه تعلقات دا د جسم په تقاضې باندې کیږي، او دا جسم سړی ډوبوي په خاورې کې د روح په معاملې کې. نو دوی دغه حل راوبستل چې مونږ ته دا کارونه نه دی پکار. دې ته روحانیت ویلی کیږي، دا جوگی ٹائپ کوم خلق چکم، دا مجذوب ٹائپ کوم خلق. چونکہ بیگا پا دی خبر ابانی مونگ زان عزیزانو پوئی کڑے ہو چی اسلام پا دغا طریقہ اختیار نکڑلا، اسلام دویم طریقہ اختیار کڑلا. دویم طریقہ دا طریقہ دا لکا والا طریقہ خدا وگنے چی سمندر دے، چونکہ سمندر دو ڈوبوی نو دی دو وجینا سمندر تا مور کو زیگا، سمندر تا مور کو زیگا. اسلام دا ویل چی نجی سمندر تا ورکوشا خدا سی طریقہ اختیار کچ دا سمندر دا ڈوب نکی، مثلا پکشتی کے سمندر تا ورکوشا اندر یہ بل دا اچھی سا دا سیفٹی سکم اکویپمنٹس دیا غی اختیار کا. دا دنیا ہم یو سمندر دے، وعدہ کول سمندر تا ورکوزی دل دی، خوراکون کول، کاروبار کول، لین دین کول، خواہشات پورا کول، کور جوڑول، عہدہ حاصل اول، دا ٹول سی شی دی دا سمندر تا ورٹوب کول دی. نہ اولنی طریقہ دا دا جیارا دا کورونا بالکل وہ پریک دوا زکا دا سمندر موڑو بوی. اسلام دا ویل چی دنیا سمندر دے، نہ تا پیدا پا دا دو سمندر کیے، دی نہ تا تیخت نشکا والے، نو دا شیونا دی شیونا نہ تا فیدا حاصل ہوا، دا شیونا ستا ضرورت دے، خو پا دا سی طریقے باندی اوکا چی دا دو ڈوب نکی، نہ تا خپل شہوت پورا کا طریقہ متعین کورتا، خوراک سکاک اوکا خو طریقہ تا متعین کا، و دو هم شخو زانتا حد مقرر کا، تو خپل خواہشات هم پورا کا، خو خپل حد مقرر کا چیستا خواہشات دا نور و انسانان و حقون و نخری. نمونگ پا دی خبر باندزان پوی کڑی و چی اسلام دغه طریقه اختیار کرلا. بیا مونگ بگا خبر کڑی و چی کم شوی نگاسی دی چی اگه دا دنیا پا دی سمندر کی مونگ دوبولو نا محفوظوی. نمونگ خبر کڑی و چی دا یو کشتی دا، او دا غصه سلور خانه دی، یو خانه طهارت تی، دویم خانه اخبات تی، دریم خانه سماحت تی، سلورم خانه عدالت تی، او دا سلورو تیرونو باندی دا گاڑه ولار دی، پا دا غصه سلورو حسو باندی دا غصه سمندری جاز ولار دی، او دا چکل تا قائم ساتی نه تو دنیا کی ڈوبے گی نا. او عیزانو یاد وساتے دو پورا دین اسلام خلاصا دغا سلور شئینه دی. او زد تاسو تاو ایما پورا دنیا کی چر تا گرزا که تاسو دعوت دا دین اسلام دغا سلور بنیادونو باندی ورکوی تاسو سر بسوک اختلاف ہونے کی. بیگا طهارت باندی مونگ مختصر خبر کردی وا، ننی دوباره مختصر انداز تر یادگیره نکوم. عیزانو تاسو با کتلی وی دوباره حقا مثال بل رنگ سر پیش کوم چی او با د خپل حالت او کیفیت د باقی ساتلو د پاره
کوشش کوي چې اوبه د اوبه وي. اور د خپل حالت قائم ساتلو لپاره کوشش کوي چې اور د اور پاتې شي، خپل نوعیت دا تحلیل نه کی رک نه کی. اندرنګي بوټی دی، بوټی خپل حالت قائم ساتل غواړي. چنانچہ بوټی کې دننه یو سسٹم د تحلیل او د تجزیه داسې قائم دی چې کوم شی بوټی ته نقصان رسوي ناغه بوټی کې دننه کوم دفاعي حالت ته هغه په حرکت کې راځي و دغه بوټی بچ کولو لپاره کوشش کوي. دا خبره پیچیده کوم نه، انسان تم چې تاسو وګورئ چې کله دی څه خوراک وکړي نو کوم شی چې دی ته نقصانی وي زمون دننه اندرونی نظام په حرکت کې راځي، نه یا بولټی کوي او یا به داسې وي چې هغه به دننه هغه جراثیم چې کوم دی گندگی چې کوم دا هغه به بې اثره کیږي. انسان کې دننه هم دغه حالت او کیفیت یو موجود دی. اندرنګي ایزانو په ځناورو کې هر ځناور ته پته چې زه به څه خوراک کوم. هغه ته چا داسې ویل دی چې که ته د پلنکې خوراک وکړې تا دپاره نقصان دی دی او که د پلنکې حرکت وکړې تا دپاره نقصان دی. نو مونږ په دې باندې خبره کړې وه چې د حیواناتو هم یو خپل خپل شریعت دی و هغوی هله محفوظ دي کله چې هغوی په خپل شریعت باندې عمل کوي. او دا په ځناورو کې د هر یو ځناور دا ذمه داري ده چې خپلو بچو ته هغه شریعت منتقل کړي او ورته ووایي چې تاسو په کومې طریقې باندې محفوظ وي. چنانچہ که تاسو سمندري ژوند وګورئ او که تاسو ځنګلي ژوند وګورئ، که تاسو هوایی ژوند وګورئ، که تاسو د انسانانو ژوند وګورئ، نو تاسو به یو شی کتلی وي چې د خپل ځان د تحفظ دپاره هر یو ځناور په ځنګل کې هر یو شکل او صورت الله رب العزت یو طریقه ورسره تړلې ده. نو یو ځناور چې کوم شی نقصان رسوي هغه نه ځان بچ کوي او کوم شی چې هغه ته فایده رسوي هغه ته دی ځان رسوي. ایزانو دې ته طهارت ویلې کیږي. طهارت مطلب پاکیزګي. ته به هر یو هغه شی نه ځان ساتې کوم شی چې تا خرابوي هغه نه ځان پاک ساتې، دې ته طهارت ویلې کیږي. نو تاسو وګورئ بوټی خو بوټی دی، ګټه ګټه ده، خاوره خاوره ده، غر غر دی او حیوان خو حیوان دی، هغه یو وجود لري. خو مونږ دا خبره زده کړې وه چې انسان د دوه شیانو نه جوړ دی. دی به صرف د جسم حفاظت نه کوي د نقصان نه بچ کولو دپاره، بلکې ورسره ورسره به هغه شیانو نه هم ځان پاک ساتي کوم شیونه چې د ده روح ته نقصان رسوي. چنانچہ هر یو نقصان دی سیز نه چې ته ځان بچ کولو کوشش کوي دې ته د طهارت عمل ویلی شي. کله چې یو کس ولامبي بهر راشي نو موږ به څه وایو چې دا سړی پاک شول. خو اسلام صرف په لمبلو باندې چا ته پاک نه وایي. قرآن چې ویلی دی چې لا یمسه الا المطهرون، او یا داسې چې انما المشرکون نجس، چې مشرکین نجس دي. آیا دغه دا معنا دی چې هغوی اودس نه دی کړی، هغوی لامبلی نه دي، او آیا چې مشرک ولامبي نو هغه به د قرآن په نظر کې پاک شي؟ جواب دا دی چې پاک به نه شي. نو بیا دا ګندګي د کوم ځای نه ده؟ دا ګندګي د فکر او د عقیدې ده. نو طهارت څه ته وایي؟ د کشتی یو اړخ چې کوم دی په څلورو کې طهارت، د دې څه معنا؟ چې صرف جسم ستا پاک نه وي، صرف کپڑے ستا پاک نه وي، صرف کور د ناستې پاستې ځای د پاک نه وي، صرف ملګری د پاک نه وي، صرف کاروبار د پاک نه وي، بلکې ورسره ورسره د ستا فکر هم پاک وي، ستا عقیده هم پاک وي، ستا عمل هم پاک وي، دې ته طهارت ویلې کیږي. نو عیزانو لمبلو سره چې طهارت تاته نه ملاوېږي نو بیا د طهارت دې شی. نو ما تاسو گزارش کړی و چې دا هغه شیونه دي چې دا ښکاري نه. طهارت چې ته کله ولامبې دې ته طهارت نه وایي، بلکې د لامبلو په نتیجې کې یو خاص کیفیت تاته حاصلېږي چې هغه تا فرشتو سره تړي، تا فرشتو سره متعارف کوي، فرشتې تا طرف ته متوجه کوي، هغه شی ته طهارت ویلې کیږي، هغه کیفیت چې کوم دی. چنانچہ کوم یو سړی کې د طهارت احساس پیدا شي نو دا سړی که غاښونه صفا نه کړي نه دی به اضطرار تنګي محسوسوي. دا سړی که داسې ماحول ته لاړ شي چې خلک پکې د مور خور کنځل کوي، دا سړی هغه ماحول کې نه شي پاتې کېدلی. ده ته دا ګندګي ښکاري، هغه ځای نه دی تېښته کوي، ځکه د ده ماحول د طهارت پیدا دی. دارنګي کله چې دی په خپل ذهن کې غلط سوچونه بشري تقاضې مطابق کوي نو ډېر زر ورته احساس کیږي چې نه دا سوچ غلط دی، ځان دوباره پاکیزه کوي، استغفرالله وایي. دا صرف ورکوټي ورکوټي مثالونه درکوم. دارنګي دا سړی چې کله د جنابت په حالت کې وي نه ده ته ځان ډېر عجیبه ښکاري، دی وایي چې زه زر ولامبم. دا د طهارت یو کیفیت دی، نه کیفیت پیدا شي پکې. اندرنګي دا چې کله دروغ ووایي نو دی بوج محسوسوي،
زکه د دننه چې د کوم روحانيت او ملکیت ته هغه د دروغ او بدبوئی او ګندګي محسوسوي. دا چې کس چې غیبت وکړي د خپل خوند پیکشي د پته ولګيږي چې دما جبر وکړل. دا کس چې د بل انسان حق اخوري د ته دغه بوئی ورزي. نو عايزانو دا ټول شینه طهارت سره تړلې دي. کتا سو غور کړي وو سپوري د طهارت په موضوع باندې کله چې خلک خبري کوي نو د هغوی محور د طهارت د تشریح حواله صرف صرف دومره وي چې تاسو ځان پاکیزه ساتي او دس او د غسل خیال ساتي. بس د دې جامع تشریح کم چې شاه صاحب کړی دی ما د دنیا خخ سکالران او فلسفرز پڑھاو کړی دی ما ته دا نه دی کتلی گو کې د شاه صاحب انداز فلسفیانه دی او ما خپل عمومي روزمره مثالونه سره د دې وضاحت وکړل. نہ طہارت باندھے آئزان و بیگام خبر کڑی وا دویم صفت چتا سو سمندر تو ارکوشے خو کشتی زان سر کو زکے او دا کشتی سلور بنیادونو مانے ولاڑا دا یو بنیاد طہارت وو منگور باندھے خبر ہو دویم بنیاد اخبات تے اخبات اخبات سمانا فروت نے زان عاجز گڑل عاجزی انکساری خشو خضو دت اخبات ہوئی. قرآن مجید کے دا ٹکے درے زے استعمال دے او پا درے وارا زینو کی دے دا جھکاؤ دے دا نسبت دے دا ربط دے دا عاجزی پا مانو کی استعمال دے. یسو مثالوں نگر کوم عزیزانو کم ونا چی دیر زیادا پا خاوری کی ڈوبا وی اگا ونا پا دمر زیادا مضبوط وی بری بتلی وی درنگی کم ونا چی مزکینا آرام سر راوزی او خپل سفر آرام سر کوی نو دا طاقتورم وی او دا ډیر زیاته فائدہ منم وی. کوم یو شی چې آرام سره راغټیږي په دې کې فائدہ ډیر زیاته وی. اندر یې ایزانو دا سمندری جاز مثال دی. سمندری جاز چې تاسو وګورئ دومره ډک دی دومره مضبوط او دومره وزنی دی خو چې چرته حقیقي تصویر تاسو دغه وګورئ نه خبره سرخ کاری نور حقیقت کې دی سمندر کې دن روان دی. د غرونو مثال داسې دی کوم غر چې ډیر برخه تلې دی معنی دا دی چې د جرړې دومره مضبوطی دی. دغه مثال د یو عمارت هم دی کله چې تاسو یو چوت عمارت وګورئ معنا دا دی چې د دې عمارت په مناسبت سره د بنیادونه هم دومره مستحکم او استوار دي. دا ټولې خبرې مادي پورې وکړلې چې زه دا وایم اخبات هغه عمل دی چې ته خپلې جرړې مضبوطې کې الله رب العزت په یادونو کې خخي کې نستا کردار به داسې مضبوط وي لکه د عمارت مضبوط دی ستا کردار به داسې مضبوط وي لکه د غر مضبوط دی ولی بنیادونه مضبوط لري ستا کردار به دومره زیات مستحکم وي ستا خوش اخلاقی به دومره رسیدلی دومره منلی وي لکه چې چوته ونه وي غر وي عمارت وي سمندر وي مضبوطه کشتی وي وجه څه ده بنیادونه د مضبوط دي. نه اخبات څه معنا جرړې مضبوط کول خپل حقیقت سره ځان تړل جرړې مضبوطول خپل حقیقت سره ځان تړل حقیقت سم ځان څنګه ترړي ایزان تاسو وګورئ کله چې د زنجیر یو کونډه ته په بلې کونډې کې اچي نه دا ته الله اچولی شي کله چې کونډه راتاو شي داسې سیخه کونډه چې کوم سیخ یو شی چې وي نه هغه ته کونډې نه نشي ویلی نو کونډه چې کله راکاږه شي نه دی د بل زنجیر حصه جوړ شي او زنجیر ترې جوړ شي. انسان هم کله چې عاجزي سره راکوږ شي د الله رب العزت په زنجیر کې ځان اتړي دي ته وایي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا یو بل نه جدا کیږي. ما کوم یو انسان چې د تکبر نه د نفرت نه د بخیلی نه د حرص نه بد اخلاقی نه او غیبت نه ډک وي نو دا یو سیخ لرګی دی دا د سوځولو دی. څوک چې ځان کونډه نه جوړوي داسې کس به بې ملګري پاتې کیږي. دې د وجه نه عايزانو کله کله ځان یو بل لپاره کونډه کوي د لپاره چې ستاسو تعلق مضبوط وي بچی تاسو سره مجبوری کوي تاسو بچی سره مجبوری کوي ښځه تا او ته ښځې سره مجبوری کوي دا یو بل ته کونډه کیدل دي. او که تاسو ایغ نیغ شې نو بیا به بچی هم تا نه خلاص وي ته به د بچی نه خلاص وي ښځه به تا نه آزاده وي ته به د ښځې نه آزاد وي نو ټول نظام به درهم برهم شي. نو عايزانو اخبات څه معنا دی عاجزی او فروتنی د پاره ځان عاجز کول سرخ کته کول دا مونږ چې کله سجده ته زو ځان کونډکو د دې مانام دا دی چې مونږ ته د خپل بنیادونو پته ولګي. یو بل مثال در کوم عايزانو چې یو تخم رواله تخم
او دا تخم تاسو په خاورې کې وغورځئ. نه دا تخم څه کوي؟ دا تخم یو وخته پورې خاورې کې پروت وي، خو چې ده باندې لږ د اوبو یو پشم هم ولګي، نه دغه تخم چې دی هغه راکولاو شي. او اولنی کار دا وکړي، ده ته پته وي چې زه عاجزي اختیار کړم، نو زه ځان نه ونه جوړولی شم. ټول نه اول دې خاورې ته کوزیږي، جړې داسې راوباسي او خاورې کې داسې وخوځېږي، دننه لاړ شي پکې. نو هر انسان چې کله پیدا شي د هغه په غوږ کې اذان کېږي، معنا دا دی چې د انسان دنیا ته راغلی دی، دا تخم دی، او دا به ته خپلې خاورې سره منسوب کوې، او الله اکبر دا زمونږ خاوره ده. نو هغه انسان په دې خاورې کې ونه جوړېدلی شي په دنیا کې، کوم انسان چې خپل بنیادونه د الله رب العزت سره مستحکم کړي. قرآن مجید کې یو ښایسته مثال ورکړی شوی دی چې د مؤمن سړي مثال د یو مضبوطي ونې شانته دی چې دغه جرړې په مځکې کې دننه تللې دي، او دغه سرونه چې دي اسمان ته رسېدلي دي. و فرعها فی السما، شاخونه یې اسمان ته رسېدلي دي. اصلها ثابت، ولې چې بنیادونه یې مضبوط دي. نو اخبات څه ته وایي؟ مضبوط بنیادونه ته وایي. قرآن مجید ځکه دا خبره داسې کړي دی، والله يحب المخبتين، الله رب العزت عاجزي او فروتني لار اختیارون کی خلق خو خوي. نو په دنیا کې چې کلمون وګورو، پر دنیا کې اے کيو کس مذهب منی کنه منی، داغه پړ کې مور پلار احترام دی، هغه تبصرخ کته کوي، دا د اخبات علامت دا صحیح دی کنه دی، په دې باندې خبر نه کو. په دنیا کې کسو د الله رب العزت حقيقي وحدانيت ترسي کنه رسي، هغه به د ګټې نه ځان ته خدای جوړوي سر بو تخکته کوي. وجه څه ده؟ هغه ته د خبره معلومه ده او که نه ده، خو د هغه پړه کې د اخبات چې کوم فطرت موجود دی، هغه مجبوروي چې مذهب را جوړ کړه او سجده ورته وکړه. دا کوم خلک چې ملحدین دي، دوی الحاد هم د مذهب په بنیاد باندې اختیار، مذهب په بنیاد باندې معنی داري چې مذهب نشته، مړه مذهب نشته، د مذهب نشتواله، د مذهب نشتوالي ته دوی مذهب وایي. دغه الحاد د باقاعده دوی مذهب دی. غنیبه او پدو کې دومره زیات لیبرالیزم خو یې کنه چې کم اس کم یو مذهبي خلک بده، دوی کم اس کم بدی خو بنه شو کنه. نو دوی الحاد نه لا مذهبیت نه باقاعده مذهب جوړ کړی دی. د ساينس مذهب سره څه جنگ نشته. کله چې مذهب په حقيقي معنی کې ته پېښ کې، نو ساينس هغه د پاره لاس کې کوتک دی، بنیاد نه دی. لکه سړی په خپلو خپو باندې ځي، نو اصل خو ستا خپي دی، دا کوتک صرف مدد د پاره دی. اسلام د ساينس محتاج نه دی، خو د اسلام په خپو کې ورسره ورسره که د ساينس د کوتک په شانته ورسره روان وي، نو ساينس به هم قائم وي، او د اسلام تفهیم به هم اسانی سره په نن دنیا کې کیږي چې خلک ساينس مني. ګنې ساينس اسې پروت لرګی دی چې کله د اسلام په لاس کې نه وي. نو کوم کسان چې د مذهب خلاف دي، د مذهب د مخالفت لپاره هغوی ساينس استعمالوي، او چې کله حوالې ته نه تپوس وکړي، نو حوالې د انپړو ملایانو راکوي چې ممبر باندې یو بیځایه قصه وکړي. نو کوم کس چې د مذهب نه انکار کوي، هغه ماته هغه حواله راکړي، شاید دا مذهب دی پلنکي ملا داسې، پلنکي ملا، پلنکي ملا داسې ویلي. نو سوال دا دی چې ته بیا هم ډاکټر ته ځې، حالانکه تا ته پته ده چې د طب په میدان کې بېشماره جلي ډاکټران موجود دي، ته بیا هم انجینیر ته ځې، حالانکه بېشماره جلي انجینران موجود دي. نو زه د ساینس او زه د انجینیرینګ او زه د میډیکل شعبې دې د وجې نه مخالفت وکړم، ځکه چې جالي کسان پکې موجود دي. نه ته د دین اسلام کله حقیقي معنو سره مطالعه وکې، او بیا ته سوال کوې، نو ستا سوال کې به وزن وي. نو عیزانو پوره دنیا کې وګرځې، د اخبات صفت دا په انسان کې دننه موجود دی. تاسو ته ما په شروع کې عرض کړي وو چې کله موږ د اسلام دعوت په دغه انداز باندې ورکوو، نو دې باندې خبره کول آسان دي، ستا به اختلاف چا سره نه راځي. ولې به نه راځي؟ لکه زه تاسو ته یو مثال درکوم. ته چې کله یو ملحد لا مذهب سړي سره چې الله او رسول نه مني، هغه سره ته خبره کوې او هغه ته به ته د مونځ دعوت ورکوې؟ نه، مونځ دعوت به نه ورکوې. هغه خو له داخل شوی نه دی که نه، زکات دعوت به نه ورکوې، زنانه بچ کېدل او پلنګې پلنګ شراب نه څکل، نه نه، دا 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 شیونه ډېر وروستو راځي. دغه په ذهن کې طهارت موجود دی، د طهارت په بنیاد باندې ته خپله خبره مخې ته بولی شي. چې کومه معاشره د طهارت په بنیاد باندې قائم وي، هغه معاشره نورو معاشرو نه څنګه مختلف وي. او طهارت دپاره د نظم ضبط ضرورت دی، طهارت دپاره دغه شیانو اختیارولو ضرورت دی، کوم شی چې په معاشري کې پاکیزګي پیدا کوي. تا
طهارت د پاره لازم ده چې معاشري کې د هغه شینو بیخکونی او شکم شینو چې معاشره ماته ای د دې خبره باندې پوهیږي او ته د طهارت په بنیاد باندې د اسلام متعارف کړي زکه د کشتی یا د گاڑی د غسلور حصو کې یو حصہ ده ته متعارف کړي او په دغه طریقې باندې د سړی ته اسلام تر نږدې کړي دویم شی په دې کې د اخفات اخبات او د عاجزی او د فروتنی د انکساری او د خشوع موجود دی کله چې دته د مور او پلار د احترام خبره کوي دته د اخبات دعوت ورکوي اور ہی انڈرسٹینڈز دیٹ اگر بدی خبر بانی پوئی کی ہی از آلریڈی کنوینسڈ اباؤٹ اٹ زکہ شیخ بات پاک کشتا اندرنگ تے چغت وے جے قانون موافقت کو القانون تصرخ کا تکول دام دے اخبات حصہ دا دے بدی خبر بانی پوئی کی اندرنگ پ کاروبار کی دے اخبات لارا استعمال اول دو اصول پیروی کول دے بدی خبر بانی پوئی کی ایزان دریم خبر چکم دا ہا دا سماحت تا سلور بنیادوں نے کی طہارت اخبات دریم شے سماحت تے سماحت سے توائی فیاضی سیر چشمی نیک بختی سخاوت دی تا سماحت بھی لے کی طہارت اخبات سماحت سماحت وضاحت یسو مثلون سر قوم اسلام داوی چتا کل خوراک اکڑل نہ دا خوراک نہ تو تاج میں جڑا ہوا دا خوراک زان تا ہمیشہ دوبارہ سنبھالا ہوما زناور شانت دین خور کی دن نہ مڑ بوا چتا خوراک کو خیٹ رڈک شولا وس د جون مقصد ور ڈوا اسلام داوی چی لباس تا ضرورت ہو لباس د سر رشتہ بدن د پٹتے وس د سونے لباس ما جوڑا وزان تا درخم لباس زان تا ما جوڑا مقصد د پروش اسلام تا تداوی چی وعدہ د اوکڑل بنیادی ضرورت تو پورا دے چی پورا دے نو ہری پتیلی کی بیا مخو ک مخو زوا دی دو جنا د کوم یو کس وعدہ او شی وغن رستو دے مخو ک خوزوی نہ اسلام کی دغه سزا سخت ده نہ سماحت سے توائی سماحت دی توائی چې د دنیا بنیادی ضرورتونه دا د سترت تړلې پیدا ای ته حاصل کا خو په دې کې ډوبې غما دې ته سماحت ویلې کی او دغه وجه دا چې خوراک کول به اسلام سوی وس مونږ وکا ودش ولی د ستا د جسم ضرورت وس را پاسه مونږ وکا کاروبار دو کړو د ستا د جسم ضرورت ته وس ما سپخینه راغله وس مونږ وکا بیا د کاروبار وکړو مازګر راغلی اوس مونځ وکړه هغه دا وایي چې ته په دنیا کې ډوب نشې کله چې ته د دنیا یو عمل وکړې اسلام تا ته دا وایي چې اوس د دین عمل وکړه اوس د دنیا عمل دو کړو اوس د دین عمل وکړه چې دا بیلنس قائم وي نو عايزانه دا ټول مثالونه چې ما تاسو ته درکو دا د سماحت دی کوم یو انسان چې عايزانه مړ شي په دې خبره باندې توجه وکړو کوم یو انسان چې مړ شي او د دوه خواهش د خزو د د خواهش د مال او دولت د د خواهش د شهرت نو مرګ سره به د ته دی ټول شیانو تکلیف شروع شي ځکه چې دا ټول شیان جسم سره تړلې دي جسم دلته پاتې شو او د خلا د د په روح کې هلته موجود ده لکه څنګه چې کله موږ تکلیف دې شی اخرو نو زموږ جسم بیمار شي درنګ یو داسې عمل چې موږ وکړو چې هغه د روح خلاف دی نو زموږ روح بیمار شي او د روح درد تا تعالی محسوسی گلچ ته مرش څنګه چې ته مرشې نه تا چې ټول ګناهونه کړی دي هغه بس تا په جسم کې په اخرت کې داسې راځیر شي لکه تا ته ایډز مرزم دی لکه تا ته بخارم دی او کتا ته سرتوړ بیماریم دا وستا په خېډې کې شګیم دی په ګردو کې د شګیم دی او په بدن کې د کینسر هم دی هارت اٹیک هم تا ته کې کمزورم یې او د بدن ټول لوخې د خوګي دا ټول ګناهونه دي چې قیامت کې به تا په جسم کې را پاسیږي داسې بیا د کوم جسم کې ستا د ملکیت په جسم کې نو عايزانو کله چې ګناه کوي نغتا چې تاسو دا تاسو ته پته وي چې کله دا ګناه مونږ کوو دا زما په جسم کې محفوظيږي لکه څنګه چې زهر اخرى تا خرابوي نه چې ګناه او کې ستا روح داسې خرابوي نه سماحت معنا دا دی چې کوم شی نه ستا د جسم نه خلاف دی غنغه ځان بچ کوي خو کوم شی نه چې ستا د روح نه خلاف دی غنم ځان بچ کوي دلته ستا جسم خرابیږي هلته ستا روح خرابیږي چونکه ته صرف د جسم نوم نه د جسم او د روح دواړو نوم یې نه د دواړو حفاظت وکړه او دین اسلام احکامات د دواړو د حفاظت حواله سره موږ ته تلقین کوي نو شاه صاحب په اخر کې د باری کې وایي چې والسماحه وزدها لهما القاب كثيره بحسب ما يكونان فيه فما كان منهما في المال يسمى سخاوه وشحه وما كان في داعية شهوة الفرج او البطن يسمى عفة وشرة نو شاسب دا فرمي شد صبر بردباري سخاوت عاجزي دا طول شيونا كم زينا را پاسي اخلاقيات
دا لکل چې ته یو عمل د ګناه پریده د پری خودل چون کې د سماحت یو عمل دی نه تا کې د اخلاقی صفات را پاسی ایزانو اخری صدر ما حصہ هغه د عدالت ته پدې سلورو حصو کې دا یو ټیر بل ټیر دریم او سلورم ټیر د کشتی د سلور حصې کته وې چې پدې کې اهمه حصہ کومه یو ده نه جواب بسوی آخرنه حصہ کوم چې اوس موږ ور باندې خبره کوو دې ته عدالت ویلې کیږي دا ټولو نه اهمه حصہ ده عدالت څه ته وایي کله چې په خره باندې ته یو بوج واچوي او دغه بیلنس قائم کې داسي نه د خره دواړو طرف ته کوم بوج دی دې ته عدل وایي عدل نه عدالت دې ته وایي چې په معاشري کې په خپل جسم کې په خپل سوچ کې په خپل رویو کې په خپل ژوند کې په خپل شپې ورځې کې ته بیلنس پیدا کړې ته عدالت ویلې کیږي او ما چې وویل چې دې څلور واړو شیونو خلاصه چې کوم دا په خپله د څلورم شی د عدالت دی نو قرآن مجید ځکه ورته ویلی دی چې ای عدیلو هو اقرب للتقوا تقوا یو داسې شی دی چې هغه ته ته ټولو نه اسانی سره په عدل و انصاف سره رسیدلی شي نه د کوم یو انسان په ژوند کې دغه بیلنس نه وي نه د هغه انسان ژوند مشکل سره مخامخ شي عیزانو آخري یو دوه خبرې کوم او د نن چپټر زه ختموم دا سلور شیونه چې راجم شي دي ته فطرت ویلې کی او راتلونکي اسباقو کې به دا سلور شیونه تا چې مونږ یو ټکه استعمالو هغه ته مونږ د فطرت ټکه استعمالو کوم یو عمل چې به دي سلورو کې سلور واړونه یاد یو نه یاد دوو نه یاد درو نه د اول او د سلورم نه د سلورم او د دریم نه د دریم او د اول نه او بیا د دریم او د دویم نه او بیا د دریم او د سلورم نه هر یو عمل چې د دې سلور واړو کې سلور واړو نه یا درونه یا دوونه یا ټولونه یا نیمونه خلاف وي هغه د فطرت خلاف دی په دې باندې به ان شاء الله موږ سبا او بل سبا خبره کوو.